کوم تلویزیونونه د جنو بجو لس بجو پورې کوم سریالونه پکې خبريږي نو دا ښه پایله نه لري. نو که دې ما مني او مشوره مې مني او راته قار کېږي او غوسه کېږي نه، مخصوصا سی ګل ګلالی چې کله اذان کېده له هغه نه یو پا وروسته خپل لمونځ کوه او له لمانځه نه وروسته بیا بس خوب کوه، که نه تلاوت کوه مطالعه کوه، او که ښه تلویزیون کې ښې خپرونې ګورې هغه خو نه ښه خبره. السلام علیکم. وعلیکم السلام. الله صاحب جوړې تکړه بخیر ته ستړی مه شې، څوک له کوم ځي؟ کنداغا د شیخ خان بندر نه خبرې. څوک؟ چې شي هغه؟ کنداغا د شیخ خان بندر. کنداغا صاحب مهرباني، دغه څوک چې ملا صاحب په چپه لاس باندې چپه داسې چې یو شی حلالوي، یا غوا یا دستر یا میز یا پزه، دا به څنګه؟ سلام علیکم. صحیح ده، په مخه دې ښه. السلام علیکم. په مخه مخه نو شګوفه خو بله پوښتنه دا کړی چې اودس په څو باندې باندې درسونه کول، نو دا تاسو په طبیعت کوي د تقوا له مخې کوي؟ نو دا تقوا نه ده، شریعت کې څه چې راغلي هماغه به کوي، که زیاتی دې وکړو نو له هغه نه به زیاتی نه کوي، ځکه زیاتی ده او بدعت ورته ویل کېږي، او که کمی دې ترې نه وکړي نو بیا اطاعت کې نه راځي. اما کده دې تقوا له وکړو، که دې وسوسې له وجې دې کړي وي نو دې ته بیا مرض وایي، او وسوسه خپل مرض ده، نو دې مرض علاج کول پکار دي. السلام علیکم. السلام علیکم. مهرباني، څوک له کوم ځي؟ هلالي کټوازی له پکتیکا نه تاسو سره تماس کوم. ښه، مهرباني. مولوي صاحب، دغه د اردو او د تلسو مرګ څنګه ده، په دې کې که دې معلومات راکړو. ښه، واد ورېده؟ بالکل مې ورېده، په مخه دې ښه. عطا الله صاحب له ایران اړیکه نیولې وه، نو الله دې تاسو سجر در کې خو اړیکه مو سره پرې شو. سید رحمان صاحب له ایران اړیکه، چې شیعهګانو مړې خوړل څنګه دي؟ نو شیعهګان تر شیعهګانو فرق ده ورور، چې د څه رقم شیعهګانو سره یې تا مخه. السلام علیکم. عزتمن صاحب، څوک له کوم ځي؟ زه خان محمد د شیخ خان بندر نه خبرې کوم. خان محمد صاحب، مخکې دې مو اړیکه سره نیولې وه که نه؟ مولوی صاحب، یو زما خپل ماشوم دی چې خپل د خور لور مو ته کړې ده، نو هغه تقریبا زما مور دی چې د پنځلس شپاڼس کالو دی چې مامر دغه وچه وه نه، نو زما زوی ته شدتۍ ورکوئ، نو زوی مې کوچنی و هغه ته د شدتۍ په خوله ورکړې، نو اوس دغه خپل د لور خور لور مې وته کړې ده، دغه رشته څه رقم کېږي؟ زوی دې څومره و؟ څنګه؟ زوی دې په هغه وخت کې څومره و چې شیدې یې خوړلې وې؟ دوه کلن هلک و. نو په هغه تیو کې یو کلن یو دوه کلن ده په تیو کې شیدې وې که نه وې؟ دا خپل پټي باندې بیده کوي نه. ښه، یعنې شیدې نه وې پکې که وې پکې؟ نه، شیدې خو تقریبا پنځلس شپاړس کاله وچه ښځه، نو کې شیدې به چېرته سپین سرې وې. ښه، دغه جواب راته وایي. پسترګو پسترګو مخه یې مخه مخه. نو شیعهګان تر شیعهګانو فرق ده سید رحمان صاحب، که په مطمئنو شیعهګانو اوښته چې پوهېږي چې ښه خلک دي او بد خلک نه دي، زیاتی نه کوي، یوازې شیعهګان خو داسې دي چې هغه له شیعهتوب نه پسې ورته حماقت کوي، نو چې هغوی د لاس ذبیحه بیا څنګه ده، تا ته څنګه خلک کاریږي، نو که پوهېږي چې دا لوګان او کچالو دا شیان ورسره خوري، نو دا خو به څه خبره نه ده چې دوی هم په کاسه کې لاس درسره وي، اما که ذبح یې کړی وي دا یې خوري، او دا یې نه خوري او تی په تا به یې خوري، چای دی چې نه چکي تی په تا یې چکي، نو بیا دغسې خلکو سره نه ده کول په کار خوراک. السلام علیکم. بلې، السلام علیکم. زاهد الله د مورودګان مرکز ترین کوډ نه. زاهد الله له څنګه ده؟ د مرترین کوډ نه، اوروزان ولایت نه. زاهد الله صاحب، پوښتنه وکړئ ورور. پوښتنه هم دا ده چې مونږ چې صاحب عسکري وو، مونږ د څوکو دباندې ملګري چې زمونږ هغو ته وخت نه پیدا کېږي چې بیا دوباره چې کمرنه یا بوټونه وباسي یا جرابې وباسي، هغه هم هغه یو دغه باندې بیا نور تودس ساده کوي، خو په پښو باندې مسه وهي چې دا څه رقم کېږي؟ خی، بله پوښتنه خو نه لرئ؟
یا بلن لرم مننه مخه دي تاج وزیر صاحب له قطر نه اړیکه نیولې وای دلته څلور پوړه او جوماتونه دي او په اول دویم دریم کې جومات یو په څلورم کې کور نو مشکل نشته د کې ورور هیڅ خبره نشته کور او د جومات په منځ کې سقف دی نه چې چت ورته ویل کېږي دې ته وایي حجاب نو دا تاسو دی غوښ مت کې حجاب د غږ نه درته راځي هلته که څوک ویده وي او که څوک ذکر کوي که هر څه کوي تاسو سره کار نشته او تاسو لپاره اخلال نه وي کېږي مشکل نشته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم مولاي صاحب. وعليكم شوك لكم جي. ديكون حضرتك. نرجول فندوس تاع سرق تماس كيما. نرجول صاحب مهرباني وكا. مولاي صاحب محترم دابازي بعد ذي كسان واي سي شيا خلق دا كامل مسلمان ندي بعض علماء صاحبان دا خبرك اي. عيدات الكوميدي بوري حقيقة لري کینه لري کتا څه دې شي مشتلې شي تنا واچوي تشيه يك سني نه سني نه شيا تشيه يك سني نه زه سني مو دي صحیح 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 او مېرمه شاکر الله صاحب لوګن نه اړیکه نیولې په سرایپي کې باندې حوالی کوو نو په یو لک رنه 200 او 300 روپۍ اخلي څنګه ده نو محترم وروره دې ته جواز ورکړل شوی ځکه دا خلک عامي ځکه کمیشن کاری چې ورته ویل کېږي دې ته عامل ویل کېږي مشکله نشته خو چې د بازار له نرخ نه زیاته مسله نه وي ښه فقیر صاحب له پکتیا نه اړیکه نیولې وایي زمونږ هم کوو او روزې هم نیسو زکاتونه هم ورکوو خیراتونه هم ورکوو خو داسې پېښه شوه چې یو ملګری مو له خارجیانو سره په بم کې والوت نو غوښې سره ګډې وډې سولې څنګه ده نو بس چې غوښې ګډې وډې سوي زه به چې څه پکې وایم نو خو چې زه پکې پاتې نه سو الله دې رحم وکړي په موږ تاسو باندې خدای دې موږ تاسو له دې مشتبه حالت نه وساتي بس نو دعا یې ورته کوي د خدای دربار لوی د ګوندې چې خدای یې وبخي اوس نو تفکیک نه کېږي غوښې که باد سوي خو تللې دي او که یو ځای شوي بس خښولې بیا پکار دي صحیح ده خو علي محمد صاحب له پکتیا نه پکتیکا نه اړیکه نیولې وای په ښه دی وایي چې موږ بیا په څه شي کې وښودو چې دې کې موټر چلوو لمونځ او داس هم کوو مرګ مو څنګه ده کمپاین یې وښودو نو بس د مرګ درک نه لګېږي ورور دی موږ داسې بعضې خلک داسې دي چې ډېر په تجاهل کې لوېدلي دي ایا سړی مړ وي وایي پلانکه یې خدای بخښلی که نه نو پلانکه یې خدای بخښلی ده څه درک ولګېدي چې ایا دا یې خدای بخښلی ده که نه یې ده بخښلی نو په دې اړه باندې یو مبارک حدیث هم چې رسول پاک صلی الله علیه وسلم صحابي نه پوښتنه کوي چې آیا ته له هغه نه خبر وي آیا اشققت قلبه د اسلام په وجه باندې خو لنډه ده چې درک نه لګېږي ځکه دا پټې معاملې دي چې خدای بل چا سره څه کوي موږ فیصله نه شو پکې کولی السلام علیکم ښه په مخامخ نو وخت مو هم هغه ده ختم ده نو نور به اړیکې ونښتلی نو موږ نشو ویلی چې مرګ مو څنګه ده خو هغه یو متل راته یاد دی چې له انګر سره کینی نو کالی دې سړي تورېږي او که له عطار سره سړی کینی نو سړي کالی که نور نه وي خوشبویي خو ورځي ښه محمد خان صاحب له بغلان نه اړیکه نیولې وه وایي یخچالي غوښه حرامه ده او که حلاله نو محترمه وروره اکثر علماو د افغانستان اوس پتوا ورباندې صادره کړې چې دا حرامه ده البته موږ مخکې په دې بحث کړی وو چې کومې غوښې د هغه ملکونو نه راصادرېږي چې هغه مشرکین وي او دهرین وي لکه روسیه هیوادونه او نور هیوادونه او اهلي کتاب نه وي نن سبا په دنیا کې اهلي کتاب نه دي پاتې ده تورات انجیل زبور فرقان چې دوی دعوی کوي دا د موسی او د عیسی د کتابونه نه دي بلکې دا د هر چا مصنف معلوم ده خپلې لیکلي دي که نه نو د دې ملکونو نه چې راځي تقی عثماني صاحب په اړه باندې خلک ډېره خبره کوي چې هغوی ویلي چې جایز ده هغه بالکل ویلي چې ناجایزه ده ولو کانه که په مالیزیا کې هم حلالېږي خو هغه دومره احتیاط پکې کړی په خپله خبره کې چې د علماو دپاره یې خوراک حرام ده او که خوري دي هغوی دپاره مکروه ده خو د افغانستان علما دلته په کابل کې چې موږ څومره کتلي لیدلي دي هغوی اکثره فتوا هم دا ده چې د دې غوښې خوړل ناروا دي بالخصوصا چې له ایران نه راځي نو په یونیفورم وای د دولت کې لمن څنګه دا وروره کې یونیفورم کې هر شی وي خو یو خبره ده چې په یونیفورم کې باید عکسونه نه وي ځکه د بعض یونیفورمو کې عکسونه شته او بل دا چې یونیفورم کې هر جامه وي چې د دریشي په بڼه باندې وي چې هغه تنګه نه وي چسپه نه وي او ډېر
مرغوب نه وی چې یو بل څوک درته وګوري نو وای چې ماشاءالله نه پیدا کیږي خه قداندام خدای درکړي نو په دغسی لباس کې ک رسمي لباس یو ک غیر رسمي لباس لمنځ پکې نه ده خه عبد الجبار صاحب له هراتان اسلام قلعه نه اړیکه نیولې وای بې واده هلک او بې واده نجنۍ چې نامزاد هم نه وي دوی زنا سره وکړي او د خلکو لخوا مړه کړل شي نو د خلکو لخوا چې مړه کېږي د خلکو خپله خبره ده په کار داده چې دا خلک هم که دا فیصله کوي نو هلته د علماو فیصله وشي او د زنا په تور باندې یو څوک نیول دا یو دیني حکم ده او که بیا محسن دواله سره یو ځای شو یعنی هلک وجري نو د هغوی دپاره خپله سزا ده اما د توپک مرګ او د تیګو وارونه نشي پرې کولی شریعت چې څه حکم کوي هماغه به پې باندې تطبیقیږي نو دا د خلکو کار نه ده دا د حکومت او محکمې کار ده که تاسې وایي چې اسلامي نظام او شرعي نظام نهسته که د چا زړه ورته کېده نو په منطقه کې علما شته او قاضیان شته نو هغوی دې فیصله وکړي سمه ده قنداغا صاحب له شیرخان بندر نه اړیکه نیولې وه وایي په چپ په لاس باندې حلاله څنګه ده نو که داسې پېښه وه چې په وطن کې بیخي قحطي وه بیخي سړي نه پیدا کېدل همدا عیال د چپ لاس پله وو بیا خو د بیبیانې شکر رسه ولې د ښي لاس پله د خویندې چې دي میندې چې دي همدغه دې حلاله وکړي چپ لاس یې ممادي بس خپل ځان سره خپل چپ لاس ګرځوي ولې په ښي لاس باندې ځان نامخته کوي کېږي چې سړی مخته کوي ځکه چې یو سړی له ښي لاس طرف نه لیکل کولی شي په ښي لاس باندې نو په چپ یې هم کولی شي نو چپ لاس والا هم کولی شي چې حلاله وکړي ها که بیا داسې وه چې ډېر معذورو نه شوی کولی هېڅ ضرورت نشته د ته ولې په کور کې به منطقه کې به یوه ښځه به وي یوه زړه ښځه یوه ځوانه ښځه یو مراحق هلک به وي څه مشکل نشته دنیا خو یو چپ لاس یې ته نه ده ورپاتې ښه هلالي صاحب له پکتیکا نه اړیکه نیولې وایي د اردو او پولیسو چې ګرځېدل څنګه دي نو بس ګرځېدل خو څو قسمه دي په پښو ګرځي که په موټر کې ګرځي ګرځېدل خو شته په کې خلک کې ګرځي نو بیا هم هغه خپله خبره کوم چې د مرګ او ژوند مسله له خدای سره تړلې ده او د بخښلو نه بخښلو معامله هم له خدای سره ده چې څنګه ده ځکه سړی حکم نه شي پکې کولی یو سړی به وي ښه سړی به وي خو بس خاتمه به په ایمان نه وي یو سړی به وي بد سړی به وي خاتمه به یې په ایمان وي سړی څه نه شي پکې ویلی نو موږ داسې حکم نه شو کولی زیدالله صاحب له روزګار نه اړیکه نیولې وه عسکر یو وخت نه راته پیدا کېږي چې پوره بشپړ اودس وکړو نو مسه وروره یې تاسې په دغو بوټو باندې مسه نه کېږي موږ چې چېرته لیدلي کتلي دا خړ بوټونه دا جاذب دي په دې چې څنګه ګوتې راکش کړي نو دا اوبه جذبوي په دې کې تاسو مسه ناجایزه ده ناروا ده او داسې هم نه کېږي که بیا هم تاسو ته یو مشکل وي تاسو یو بل کار وکړي زه به تاسو یو بله لار وښیم ځکه تاسو ته خو د ماماګانو دا شیان راوړي دي تاسو خبره نه مني چې ورته چې وروره دا څه دي راوړي هغه غواړي چې همدا تاسو دین او اسلام در خراب کړي نو که تاسو بیا کولی شئ چې په بازار کې ماسۍ واخلئ هغه ماسه یې باندې تاسو بیا مسه کولی شئ درې شپې درې ورځې بیا به تاسو ته مشکل نه وي اما دا خړ بوټان چې تاسو ته خدای درکړي او دوی درته راوړي دي په دې باندې قطعا مسه نه کېږي ځکه ده چې ګوتې پرې راکش کړي دا اوبه جذبوي ښه اخري پوښتنه د نورګل صاحب له کندوز نه کړې وه چې بعضې خلک وایي چې شیعهګان مسلمان نه دي نو بعضې خلک چې وایي هغه د هغوی خپله مسله ده او موږ هم داسې لیدلي چې بعضې خلک وایي لکه په پاکستان کې سپاهي صحابه او نور خلک هغوی د ځان دپاره دلایل لري چې شیعهګان مسلمان نه دي ولې نه دي مسلمان او په شیعهګانو کې ډلې معلومې دي چې کومه ډله هغه د هغوی تفسیر کړې ده او موږ دومره تشدد نه پکې کوو د افغانستان اکثر علما په دې کې دومره تشدد نه کوي افغانستان کې دا مسله دومره اوج ته لا نه ده رسېدلې خو دومره وایي چې شیعه چې ده هغه دین نه ده هغه یو مذهب ده چې نوی را ایجاد شوی ده نو توکل په خدای چې څه کېږي ښه درنو قدرمنو لیدونکو له تاسو ټولو نه مننه کوو چې تر دې دمه راسره وایي زموږ خپرونه مو په ورین تندي باندې او په خلاصو غوږو واورېدله همدارنګه د خپلو ټولو همکارانو نه هم نړۍ نړۍ مننه کوم سرلوړی ژوند یې په نصیب وي دنیا او آخرت ټولې ښېرازۍ ټولو درنو قدرمنو کارکوونکو ته چې د پښتو په تلویزیون کې کوي له مشر نه نیولې تر کشر پورې د ټولو د کور ودان وي او الله دې زموږ ټولو نیتونه پاک او صالح کړي چې د خپلې ټولنې ته د اورېدلې ټولنې ته او ځورېدلې ولسونو پرګنو ته په کمه حقهو توګه باندې هغه څه چې دي موږ زده دي دوی ته وړاندې کړو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ستوري بلند کړي الله هو الله